وی د مصطفی مدني دا ارمان لرم استا پچم زدرزم خرم قسم الله جار د شما دا ارمانونو جونستا مخې تقدم یا حبیب الله د مصطفی مدني دا ارمان لرم استا پچم زدرزم خرم قسم الله جار شما دا ارمانونو جونستا مخې تقدم یا حبیب الله مینا کستا یم سرگردانا ازلتا پسلی والا مینا کستا یم سرگردانا ازلتا پسلی والا ستا محبت میں ترانا دا اے جانان گل خوبان اے سلطان اللہ جارد شما دستا سو عشقی چغی گم دم پدم یا حبیب اللہ دا مصطفی مدنی دا ارمان درم استا پچم دا درزم خرم قسم اللہ جارد شما دا ارمانونو جونستا مخې تقدم یا حبیب الله تو کسی رب جا مثال کلا سرپ جامی دا جمال کلا تو کسی رب جا مثال کلا سراب جامی دا جمال کا دئی زمون دمینی باغلر مالیار وفادار زمایار اللہ جارد شما نظر را اکڑا لگت پازل او کرم یا حبیب اللہ دا مصطفی مدنی دا ارمان لرم استا پچم دا درزم خرم قسم اللہ جار شما دا ارمانونو جونستا مخې تقدم یا حبیب اللہ بنور مامور یہ حسن دارا دا ہر عاشق تمینی یارا ونور مامور حسن دارا دا ہر عاشق دمینی یارا دستا دمینی تعریف کرے دے سبحان پا قرآن پا ہر آن اللہ جارد شما سائل عثمان پزرا لرم دا ہجر غم یا حبیب اللہ دا مصطفی مدنی دا ارمان لرم استا پچم دا درزم خرم قسم اللہ جای شما دا ارمانونو جونستا مخې تقدم یا حبیب اللہ دا ارمانونو جونستا مخې تقدم یا حبیب اللہ ګرانو مینوالو د نورو نتونو او نظمونو دپاره درسره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکان بټن دباو کړئ. السلام.